د پیښور صوبایي اسمبلی مخې ته په محکمه صحت کې د لیډیز هیلت ورکرز په حیث کار کوونکي په زرګونو زنانو ملازمینو احتجاجي ناسته وکړه. په دې موقع لیډیز هیلت ورکر د حکومت نه مطالبې وکړې چې د سپریم کورټ فیصلې مطابق د کال 2012 نه تر کال 2015 جولای پورې دی د هغوی ټول بقایجات ورکړي شي کوم چې وفاق ته 2 اربه روپۍ جوړیږي، او دا چې کوم ملازمین چې تیرو 3 کالو راهسې ریټایر شوي دي هغوی ته دې مقرر کړی شوي مراعات ورکړي شي. لیډیز هیلت ورکرز وویل چې د هغوی تنخواګانې دي د سکیل مطابق ورکړي شي. زموږ سیول سروسز اسم نشته نه موږ ته خپل سکیل برابر تنخواه ملاویږي، او چې کله موږ نه ډیوټي والی نو وایي تاسو سیول سروس کې سیکورټي کې زموږ څه کار دی؟ دریم کال دی موږ له ډیوټیا نه لګی 1 روپۍ نه ورکوي. داسې داسې ورکرز دي چې هغه ګیرې کړي وي ویشتې کلمې پہ ویلی دي. مقصد چې کوم دی زموږ مین مطالبه دا ده چې سپریم کورټ او پاکستان مونږه د جولای 2012 نه مستقل کړي وو، تر اوسه پورې مونږه د مستقل ورکر حق مونږ نه دی راکړی شوی. ریحام خان صاحب چې کومه د پنجاب رندار د زما د دې صوبې رندار خو په هیڅ قسم نه ده، ځکه چې د عمران خان صاحب تعلق میاوالی سره دی او زما صوبې سره د میاوالی کار نشته. نو ریحام خان وای چې زه ورندار یم د دې خاورې، خورې ته ورندار د پنجاب د خلکو، که ته نن د دې صوبې ورندار وې نو ته به پکار دی چې نن دې ښځو سره ولاړه وي. او دا د ګډا او د خندا چې کوم وزیر اعلی دی پرویز خټک صاحب، نو نن به دې دا غږ نه د دې ښځو دپاره حق ته غوښتو. او زمونږ سیلریز کوم چې دې وخت کې د 3 میاشتو بند دي هغه دې مونږ ته راکړی شي، خو سکیل وایز دې راکړی شي. مونږ ته نو مور 8000 وی نیډ، ځکه چې مونږه 8000 اخلو نه، که ګورمنټ مونږه 8000 راکوي دا غي زحمت ته نه کوي. دا درنه په وخت د صوبایي حکومت لاړه د لیډیز هیلت ورکرز ته باور ورکړی شو چې دا غوی هر جایز مطالبه به پوره کول شي، او وزیر اعلی خیبر پښتونخوا پرویز خټک سره به دا غوی ملاقات کول شي. بلخوا د لیډیز هیلت ورکرز مشرانو وویل چې کچری صوبایي حکومت دا غوی مطالبات ونه منل نو غوی به د احتجاج سلسله دوباره شروع کړي. گین سارا تو نه دا وخت پوری ناسو او دا جوخته اسمبلی دا جوخته د دیو دفتر نه دی دیو نه دی راغلی مشتاغنی دیو راوسو هغه مونږ ته یقین دیانی وکړله چې مونږ بس تاسو مطالبه چای پورا نه کو پختو کې بتل دی وای پیریانو ته غزنه صد کراله مو نه منله دا پیره بو سره پورتم بلاکو. لیډیز هیلت ورکرز ویل چې د پریس کلب مخه ته به احتجاجي کیمپ روزانه لګول کیږي، او تر هغه به درنی رواني وي تر څو چې دا غوی مطالبات نوی پوره شوی. دا درنه په وخت شپږ لیډیز هیلت ورکرز د سخت ګرمۍ د لاسه بیوشه شوی وي، کوم چې هسپتال ته منتقل کړی شوی وي. دا صحت محکمه کې کارکون کی لیډیز هیلت ورکر نن دا پرلت پدی وجه باندې د پیښور پریس کلب مخه تقاضول دي چې هغوی دا مطالبات لري چې کال 2012 نه تر 2015 پورې چې دا هغوی څومره پورې بقایا جات دي هغه هغوی ته ورکړی شي، او دې سره سره هغوی دا هم مطالبه لري چې دا هغوی تنخواګانو کې دي اضافه وکړي شي. کیمرامین سردار علی یوسف زئی سره واجد هوتی، خیبر نیوز، پیښور.